د نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم زمانہ کے یو صحابی دا حضرت اوس بن ثابت رضی اللہ عنہ وفات شو دوچے نہ کئی یو بچے او یو خزا ورنہ کنڈے پات شو دو لونی بھی یو بچے دا او یو کنڈے خزا دا ورنہ پات شو دا یو جز وفات شو نو دے جاہلیت دے زمانے دے ناکار او دے باطل دستور مطابق دو دے تر زامن راغل دے دے کونڈی او دے دے یتیمانو پا جائداد او پا سرمایہ بانے قبضہ واچھا یو روپے نے یتیمانو تور دے دو جے نہ کو یو الگ تا او نے دے کونڈے پا پاکی پیویس تا مورے بیا بیا ورتا دا خبر وکړه چې زما بچو ته لږ څه ورکئ د پلار د سهارې نه محروم شول او زموږ د کار او د روزګار داسې څوک شته هم نه دا ماشومان دي څه ورکئ نو هغه تر زامن ظالمانو غو سره څه خبرې کوی شو جاهلانه دستور بسم الله الرحمن الرحیم بالغان شی
او د بلوغ نه بعد بیا ورته خپل مالونه ورکئ. فادفعوا الیهم اموالهم. اس دی آیاتو کریماتو کی دے حق میراث پہ حوالہ بان تذکرہ دا. اصلا خود میراث قانون او تفصیلی مسئلہ دے میراث دا با انشاء اللہ سبا یا بل سبا شروع کی گی. رکو نمبر 12 يوصيكم الله في اولادكم للذكر مثل حظ الانثيين. مكمل رکوع دول قران شریف کی ضابطہ و قانون دی میراث چه بیانی کی دا سورہ النساء سلورم سپارہ رکوع نمبر 12 و دیاغین مخ کی پدی متذکرہ آیاتو کی تقریبا دا مقدمہ دی میراث دا اصل ضابطہ خرس تو روانہ دا خدا دی آگی مقدماتی خبری دی او دی جاہلیت دی زمانے دی بعضی مظالم او دی بعضی جبر او دی ظلم دی آگی ازالہ کئی دی اسلام نوڑان دی عرب و عجم و قومنو کی معاشرہ کے دے دے دو قسمہ انسانانو سر ڈیر زور زیادہ کیا یو زنانو سر او یو دی یتیمانو معشومانو سر تدوارا کمزور مخلوق دی زنانا او بچیانو معشومان دے دے دوارا قسمہ انسانانو سر ڈیر ظلم ستم او جبر کیا اول خو بده دی حق دی سر چا تسلیم آورن چی دی دی حق من سر نشتی گویا که دی سر انسانان ندی بیا بے چی چا حق تسلیم کر چی منو دا من سر حق لری زنانم حق لری بچیانو ما شمانم حق لری نو بیا دی ورکول سوک نو چی دا حق اس ورکی عملی او عربو زانتا یو اخبلا فارمولا بیانولا یو شعار بے ورکاو وی میراث کے آغا سو حق لری چی آغا پا آسانو بانے سوار لکی او دشمن سر میدانوں کے جنگ کی یو پا آسانو سوار لکی او دویم دے دشمنانو سر میدانوں کے جنگی گی داب پا میراث کے حق نو معلومه خبره ده چه دغه دوه کاره به زنانو نه کول آسانو باندې سوارلي زنانو ماشومان نشي کولی او نه په جنګونو کې جنګېدلی شي دښمنانو سره نو بس دوی به وایي چې زنانو ماشومان میراثي حق نه لري بس دغسې یو فارموله یې ورته جوړه د میراث حق په هغه څوک اخلي چې هغه په آسانو قچرو باندې سوارلۍ کوي مشقت کوي محنت کوي او دشمنانو سرا او میدانونو کی جنگی کی زنانو معشومان و ایداد وکار نشکوئی لہذا دی حق زنانو معشومان جاہلیت زمانہ کی دا سے بے فرزول لکہ دے کور ساز او سامان دے ماو تا کور کی ساروی دی وادا می خلق چرگ دا نو زنانو تا دس حیثیت پر وی منگ سر کور کی چه کم ساروی و سیگی یا کور کے دے منگ قالین دا فارنیچر دا لوخی گودی وغیر دا دے منگ دے فائدے دے پر زنانو ما شمان دے منگ دے فائدے دے پر نور استحقاق ملری فائدہ بور ناخلو دے کور صفائی اخلے پخلے خدمات فلان فلان بس وہ خوراک دی کئی اور جامع دیا چاہیے ان سر جائیداد کے ساتھ لے ان سر سرمایہ کے ساتھ لے او بی آئینی ہی دغ جہالتوں نے اس انباز اقوام کی تازہ کی گی زنانہ ہوتا دے انسان پر حیثیت زنانہ پر پیسو سکے
پټی باندې سکي او فلان باندې سکي دوی خو د خوراک کوي او جامې دی اچي او اندرونی کور انتظامات دې مونږ ته پوره کوي بس د نبی کریم صلی الله علیه وسلم زمانہ کې یو صحابی دا حضرت اوس بن ثابت رضی اللہ عنہ وفات شو دو جنہ کئی یو بچے او یو خزا ورنہ کنڈے پات شو دو لونی بھی یو بچے دا او یو کنڈ خزا دا ورنہ پات شو دا جز وفات شو نو دے جاہلیت دے زمانے دے ناکار او دے باطل دستور مطابق دو دے تر زامن راغل دے دے کونڈی او دے دے یتیمانو پا جائیداد او پا سرمایہ بانے قبضہ آچوا یو روپے نے یتیمانو تورک دے دو جی نکو یو الکتا او نے دے کونڈی تورک پاکی پیویستا موری بیا بیا ورتا دا خبر اکڑا چھ زما بچو تلک سور کئی دے پلار دے سہارے نہ محروم شول او زمون دے کار او دے روزگار دا سے سوچتم نہ دا ماشومان دی سور کئی نو آغا تر زامن سالمان او سر چا خبرے کوئی شو جاہلانہ دستور نو دا کونڈا کو غوصا شول دے ترو زامنو تے ہوئے وے خچ عرصم و نوی وڑا خدا چی نکیم در سر بوزی زان تے پو نکاح کئی دے دے غم خو بزا بے غم شم جمال او جائداد مو ہر سو یوڑل خدا دو چے نئی دی دامم در تغٹی شینو نکاح نو ور سرو کے دے دینا بولن دے رو ناغی ور تینا دی نکاح مو کا خوخ دا چے کلا مو خوخ شو بیا بے در نبوزو ورنا دا دے مو کا خوال مرزی دا دا ما شمان دے دے حق نلے او نت خزا دے دے حق لرے چے دا میراس دے مو دی مڑی توار دا دے مو حق اوس بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ کنڈ خزرات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یا رسول اللہ خاون بی وفات شو دی آغی پا غم بانے دی مونگ ستر گی لاسریوی چی دا ظالمان راگ لہ ہر سیرا نیوڑا او ما ورطوی چی دا جنکیم در سر بوزی پا نکائی کیا غم نمانی یا رسول اللہ مونگ تا عادل و انصاف مکا دیکی دا آیت نازل شو اللہ جل شانہ فرمائے للرجال نصیب نارے نو دے پار حق او حصدا مما دے اغمان لترک الوالدان چی مور و بلار پریگ دی والاقربون او نور رشتہ داران پریگ دی وللنساء نصیب دے زنانو دے پار ہم حصا و برخدا مما دے اغمان لترک الوالدان چی مور و بلار پریگ دی والاقربون او نور رشتہ داران پریگ دی تو بس اللہ کریم جل شانہ دا مسئلہ واضح کرا لِلرِجَالِ وَلِلنِّسَاءِ لِلرِجَالِ نارینو دے پارا ہم برخو حصشت پا میراس کی وَلِلنِّسَاءِ زنانو دے پارا ہم نصیبن حصا او برخست اللہ تعالیٰ عدلو دے انصاف فیصل اکڑا چھے دے اوس بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہو خزا خزا دا دے خاون پا میراس کی مکڑا دا دو جنئی یتیمان تینا پاتی دی کدا جنئی او خزی دی وہ دے خپل والد او دے پلار کو میراث کے حق لے دا وہ نسو کا خستہ انشی تو بس آگا دے جاہلیت دستور و قانون دا پا دے آیت والے اللہ خدا اللہ تعالیٰ وہ فرمائے چھ مور و پلار چھ وفات شی کم اولاد و بچی چھ ور نپاتی شی چاہ ناری نوی کا زنانوی نصیب اگید پارا باقاعدہ برخا او حصہ دا سمرہ حصہ دا ناغہ حصے با انشاءاللہ پا دیرہ روانہ صفحہ کی تقسیمی لیکن بے مختلف صورتوں نے دی ہر تقسیم با انشاءاللہ مصورہ دی تو اللہ جل شانہ دے جاہلیت دے زمانے دا دستور ختم چہ دا سے موائے چہ زنانہ میراث کی حق نہ لری ولن نساء نصیب زنانہ دے پارا ہم رکھشتے للرجال نصیب للرجال دینار نو دے پارا نصیب حصہ او برخدا
من ما ده مال او ده دولت نا ترک الوالدان چې پریګ دي مور او پلار وفات شي مال او جائیداد ورنه پاتې شي په دې پاتې شوی مال او جائیداد کې الله وی ناره نو ده پارا نصیب حصہ او برخه ناره نه بچی ورنه پاتې وي باقاعده حصہ دار دي ورپسې والاقربون او نور رشتہ داران مور او پلار وفات شي دیاغینا پا پاتی شوی میرا دیاغینا پا پاتی شوی مال او جائیداد کے حصشتا والاقربون او دی نور و رشتہ داران انا ہم چس پاتی شی آگو کے حصشتا والاقربون دی نور و رشتہ داران انا مراد پلار او خز او خاون ہم کو میراث کے حق لری شاد نظابت ہے میراث کے رازی مور او پلار نا چس پاتی شی بدے کے حق دی میراث تا ہم نارے نو تا ہم زنانہ ہوتا خزا مرشی خاون تا حق شتا خاون مرشی خزا تا حق شتا والاقربون نا مراد زوجان خزا و خاون داور نا مراد دی اللہ ویدوی ہم کو میراث کے حق دی والدان ام لری دی والدان اونا چی سپاتی شی آغے کم دی میراثی حق شتا والاقربون نور رشتہ داران نور رشتہ داران نا مراد خزا و خاون مراد دی علماء وی اللہ کریم جل شانہ لویا مہربانی وکڑا والاقربون لفظ ذکر اقربون جمع دے اقرب اقرب معنی نشتے نشتے رشتہ دا اس کا دا ٹکے اللہ نو ہے راوڑے والاقربون نبیا چ سڑے مڑکے دا دے ٹولی دنیا انسانانو بدے دا پمال او جائیداد کے حق ہو زکہ اللہ سوئے دے نارے نو دے پار حق دا پا اغمال او جائیداد کے اما ترک الوالدان چھ مور او پلار نا پا دیشی دا ٹول انسانان پا آدم او حوا بی بی کی شرکان ٹول انسانان سر خوئے دی ورون دی نو بیا چھ یو انسان وفات کے دا دے دا مال او جائیداد و دے دنیا پر ٹول انسانانو تقسیم دا سمر گران کر و اللہ تعالی دا خبر را محدود اکڑا وی فرمائل والاقربون نجدی رشتہ دار ہر رشتہ دار دا سلر رشتہ دار خوبا وی دی تر زوائی دی تر دی زوی زوائی اور پس زان دا ٹول انسانان پیا سر پہن دی بولے اللہ وی نا نجدی رشتہ دار دنیا کے دو رشتے داڑی ری نجدی یو دی مور اولاد یو دی اولاد دی دی وجہ نا پو میراس کے دا دو رشتے بالکل محرومی چھ بچے مرشی پلار و مور پا میراس کی حق لری چھ پلار و مور مرشی بچی پا میراس کی حق لری دا دو رشتے محرومی نا پا دی دنیا کی ٹولو نا نجدے رشتے رشتہ دے والدیت رشتہ دے اولاد دے مور و پلار رشتہ دا ٹولو نا نجدے دا او دے بچو رشتے دا ٹولو نا نجدے دے خوائن دو دے ورونو رشتہ دا دے بچو دے مور و پلار را بیو واسطہ لگ لرے دا تکہ خویندو دی ورونو برای راست مونگا رشتہ دار ندی یقی پومنس کے واسطہ دی مورو دی پلار شتا او بچی براہ راست رشتہ دار دی باس مورو پلار براہ راست رشتہ دار دی واسطہ پکی نشتا او خویندو ورونو برشتہ کی باقاعدہ واسطہ دی مورو دی پلار شتا چی مورو پلار نئی نو خویندو خور ورور بدی کمان رسی او بدی لفظ کی اللہ و بلا اشارہ اکڑا والاقربون اشارہ دادا چھے پا میراث کے نشتی رشتہ دار چھے موجود وی لر رشتہ دار حق نہ لری اللہ تعالیٰ وی والاقربون نو اقرب چھے موجود وی ابعد بیا حق نہ لری لہذا اولاد او بچی چھے جوندی وی بیا المسیح پا میراث کے حق نہ لری تکا غل لری دی پلار او مور چه جواندی وی بیا نیکو نیا پا میراس کے حق نلری زکا غل لری اولاد او بچی چه دی مڑی نپاتی وی خوین دی ورون پا میراس کے حق نلری زکا غل لری ہاں یو سڑے وفات شی پاس مور او پلار نلری اولاد دی اولاد نلری چی اغیر تک کلالا وی دی کلالا مسئلہ را روانا
التا بیا خویندې اونې باقاعده په میراث کې حقدار شي یو سړی مړ شي پاسه مور او پلار نشته لاندې اولاد او بچی نشته موږ څه ورته وایو میراث نو د میراث په سرمایه کې بیا باقاعده خویندې ورونه التا په میراث کې حقدار شي کنه خویندې ورونه د مړي په میراث کې حق نه بچی چې موجود وي خویندې ورونه په میراث کې اللہ تعالیٰ وی والاقربون نشدے رشتہ دار دا پا میراس کے حق لری نو چے نشدے موجود وی لری حق نلے او بلا اشارہ اللہ دا اکڑا چے اصل پا قانون دے میراس کے حاجت مندی مسکنت او فقارت دا معیار او اعتبار ندا دے دیتا اعتبار نشتا چه دا فلانه رشتہ دار دیر مسکین دا پکار دا چه لگ سورو نا حاجت مندی او فقارت او مسکنت معیار ندا معیار اقربیت دا نشتی رشتہ والے دا چه نشتی رشتہ دار وی اگر چه سرمایہ دار وی دا پو میراث کی حق لری آغل تبل رشتہ دار دا سخ مسکین او فقیر دا و نشتی رشتہ دار ندا اغا محروم دا میراث نور نو یو سړی مړ شي د هغه یو ورور ده ډېر فقیر او مسکین د عاجز کور کې د راشن درک نه لري خو د دې مړی بچی پاتې ده هغه بچی کروڑپتی ده نو د دې مړ پلار په میراث کې هغه فقیر او مسکین ورور حق نه لري دا کروڑپتی بچی حق لري الله تعالی وایي نژدې ته ګوره فقارت او مسکنت ته مه ګوره والاقربون اللہ تعالیٰ دا سنے دی ویلی چی والمساکی ورشتہ دارو کے چی سوک مسکنان وی دی مڑی پا سرمایہ کی اغتہ اسے ورکوا نا سوک چی نشدی دی مڑی تا پرشتہ کے چی سوک نشدی وی آغا پا میراس کے حق دار دا فقارت او مسکنت معیار نا دا اقربیت معیار نشدی وانا ہے وَلِلنِّسَاءِ نَصِيبٌ وللنساء او دي زنانو دي پارا نصیب حصا او برخدا مما دي آغا جیداد او مالنا ترک الوالدانی چی پریخی دا مورو بلار والاقربونا او نور رشتہ دارانو خزو خاون اللہ وی مورو بلار نا چی کم جیداد او مال پاتیشی والاقربون الاخرون د نورو رشتہ دارانو نه چې سپاتې شي لکه ښځه او خاوند باقاعده په هغه مال او جایداد کې حق ده وللنساء زنانو دپاره مما قل منه او کثر مما قل منه مما د هغه مال نه قل منه چې لږ وي دا مال او کثر یا ډیر وي لاوی مال دی مڑی نا لک پاتی شکڑی وی دیکھ باقاعدہ نارے نو تم حق دا ولن نساء زنانو تم حق وللرجال دا بچی شول ولن نساء دا بچی شوی لاوی بچی و بچی و دوارو دے پارا حق دا مال لگ وی کڑی وی جائیداد لگوی کڑیری مما قل او کثر لگوی او کڑیری باقاعدہ پدے کے ناری نو زنانو دوڑا حصہ دار نو اصل کے مسئلہ دائی جے انسان وفات شی او زنی وربانی متڑی روح قبض دغه مړی په ملکیت کې چې څه شی دی چاہے جائیداد مارکیټ او دکان دا نقد سرمایه دا ګاڼه او موټر او ټیکټر او ماشینری دا حتی د دې مړی په بدن باندې پرتې کپڑی دی په لاس باندې کړی دا په سر باندې ټوپۍ دا ټول د ملکیت دی بس دے در روح قبض کے دو او زنی تڑل و سر دے دا ملکیت دے دا بچو تا بچو بس دا اوز دے دا نشو دا اوز بچو تا نشو دا دی دی اعتمان و حق شو دا
د اولاد حق شو اغه اولاد ناری نبی ک زنانوی الله وی دواړو ته زی سوال در رجال ولنس ناری نو ته هم زنانو ته لہذا علماء وی چې دی یومړی وارثانو کی چی یتیمان بھی نابالغ اس بڑے احتیاط کے نو باز خلق لگیا شی دے دے مڑی دا کپڑے دا چی پتختے اور نو باسی او صندوق کے نو دا زنانا بے تپو سرواخ دے اگر تے غریب تو ورکی چی دا تاسو شو او دن تپو وارثانو کی یتیمان دی تو دا خیر و خیرات پکے نشک ہوئے دا کپڑے بڑا با دے کپڑا کپڑا کی دے دے یتیمانو حق دا یتیمانو کو اجازت نہ دا کڑا او یتیم چې بالغ نه وی کا اجازت او کیم اجازت معتبر نه ده اپ خپل خیر او شر نه کوي کله چې بالغ شي بیا و نه اجازه غواړه اوس هغه په زنګو یې کې پروت نو صحیح اجازه غواړه دا کپړې به هم نه خیرات کې دا بس بل کې دمړي په لاس باندې ګړای دا دمړي په زار دی دمړي نور اشیاء دی دا به آرام کې یو مړی داسې نه دی هغه ټول بچی بالغان دي یتیمان نشته او ټول اجازت کو کی چې مونږ دے دیو لار دا کپڑی دی دا پیزار دا ماشاءالله صندوق کې ډېرې کپڑے او سوسدی دا به مونږ غریبانو ته خیرات لار ته به خیر ورسی ثواب ځکه یتیمان شته نه ټول بالغان دی هغې چې اجازه وکړي اجازه یې معتبره ده بعضې علاقو کې داسې رواج بې دی فارسیبانو کې دا رواج شته مڑی تا چه غسل ور کئی نو نوی لوخی ور ترا واڑی نوی لوٹا نوی کوزا نوی تولایا او نوی نوی شین ور ترا واڑی بیا چه غسل ور کی دا شین بیا رواق غریبان نو کچر دا غن نوی مال دا نوی سامان چه واخست دا که دی دی مڑی دی مال لے اخسته بی نو دا خیرات کوئی نشی چون پوری چی میراس تقسیم شوئی نی که ورور دا بل سوک دا آغا دی خپل جیب نا دا سامان راوڑی بے خیرات کی خواه خبر دا و دی مڑی دی میراس نا دا شین نشی یا بازی خلق دا سیم کی چیو سڑے مڑ شی دی آغا بچیو دی آغا ورون لگیا شی دی خپل مڑی پسی خیراتو نا شروع کی دریم دا سلوخته دا فلان لا میراث دی مڑی تقسیم ندا او دلتا وارثانو کی یتیمان موجود دی غیر بالغ اگر خو کی اجازه مو کی اجازه شرعن معتبر ندا او دلتا دی مڑی دی سرمایه نا خیراتونا شروع دی ندا دی خیراتونا اس سواب مشت بلکه گناه دا دی مڑی ورور دی خپل جیب نا پیسر واخلی اگر سر خیراتو کی خبره دا عیسی علیہ السلام په خاطر خو دی مړی دی مال لا په مشترکه مال کې چې خیراتونه روان دي او لا میراث تقسیم شوی نه ده ټولو نه به اجازت غواړي بیا به خیرات کوي او که یتیمان موجودی بیا یې بالکل کوی هم نشي یا خو اجازه نشي کولی نو دا احتیاط وکړی کوم کور کې چې مړی وشي نو تقریبا هفته دو هفتو پورې هغه کور ته میلمانه راځي نو دے مشترکہ مال دے میراث نہ دے مہمان نوازی خرچی روانی دے ملمانو بارے کو خرچہ کی گئی آگا خرچہ دے دے مڑی دے مال نہ شورو دا او ٹولو اجازہ ہم نہ دا کڑے میراث تقسیم شوئے ہم نہ دا او لاکا پوارسانو کی یتیمان موجود ہوئی نو دا بیا خطرناک دا کی یتیمان موجود ہوئی بیا با مہمان نوازی دے دے سرمائے نہ رکھے اب دے مستقل ہو پیسو رکھے خیراتو نہ بام مستقل ہو پیسو رکھے حتی مفتی شفیع رحمت اللہ علیہ فرمائے مولانا مسئلہ کو بورس تراشی چی سڑے مرش دی دا مارنا اول دی کفن دفن خرچا دا با دی مڑی دی مارنا روا دی اگنا با کدی چا قرضے ور باندے گی او دینن اللہ زائی پزائی فرمائے آگا قرضے بلندے کی دریم نبر کس پاتے شن نو بیا با میراس تقسیم دا دو حقوق دا پا میراس بانے مقدم یو دے کفن دفن خرچا او بل دی مڑی قرضے دا با دی مڑی دی مالنا اول پورا کی گی پس دا بیاد رہے ام نمبر کی دی میراث مسئلہ اس کا مڑی بانے دمرا قرضے چی دی مڑی ٹولا سرمایہ و جائیداد پاکی ختم شی وارثان
دې میراث حق نه لري ری محروم اول بده مړي فرضې پوره کړي. نو مفتی شفیع رحمۃ اللہ علیہ مسئلہ ولیکلا هغه وایي دې مړي ته چې کفن را غوښتلې کیږي دې مړي په پیسو باندې نو بیا دا کور والا ورته یې چې دوه درې ګزه زیات راوړه کفن زیات راوړه نو مړي ته خو کفن شو هغه دوه درې ګزه چې زیات شو هغې نه جاینمازونه جوړ کړي هغه ګوره امام ته بیا واچوي امام ته یې واچوي او بل یو څوک راغلی مشر هغه ته یې واچوي او بیا هغه امام ته ورم کړي واپس کور ته رانه شي دا ګناه ده. دا کفن خو د مړي په مال باندې واخیستی شو او د مړي یتیمان پاتې دي ټول وارثان دي لوڼې دي او بچی دي ټول خو اجازت نه ده کړی نو د مړي د مال له تا ګوره چاته یو جاینماز صدقه کړ د دې صدقې ثواب نشته دی کې احتیاط نو دا هر څه چې کوي د خپل جیب نه یې کوی شي خو د مړي د مال نه یې نشي. امام قرطبی رحمه الله مفتی شفیع رحمه الله یو واقعه نقل کړه په یو بزرګ په خپله محله کې د یو بیمار تپوس ته ورغی. عیادت او بیمار پرسی دا ډېر لوی عبادت. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایل یو سړی چې د چا د بیماری تپوس ته ورشي هغه بیمار باندې چې بیګا شپه په څومره تکلیف باندې تیره ده دا ټوله شپه او چې خدای ورته د دې دردونو تکلیفونو کوم ثواب عمل نامه کې ولیکل دا ته چې پنځه مینټه ورغلې تپوس دې ورنه که بیګا شپه دې څنګه ورته ښه جوړې هغومره ثواب مکمل الله تعالی تا ته عمل نامه کې مړي تا په چوبیسو ګینټو باندې د دردونو د تکلیفونو د مرض چې څومره اجرونه میلاو دي د چې ورغلې یو څو سکینډ ورته ودرېدې تپوس دې وکړه دا ته دومره ثواب الله عمل نامه کې عیادت بیمار پرسی روی عبادت دا. نو دا بزرگ او دا عالم دی یو مسلمان تا پوست ورا گئی نو چی ورا گئی دی اگا جز حالا دیر خراب زل قدن شروع نو دی لاناس کو چی اگا کلی وال وفاد شو نو دل تا یو دیو لگی دل و چراغ لگی دل و نو دی بزرگ او دی عالم جیب تلاس کئی او دی رحم کو دی رحم چا تا ورکڑو وی دی خواب تیل راو او دا چراغ فورا بند مړی تینې چراوړل تینې ور واچول وای اوس ولګوي نو چا ورته حضرت دې کې صحیح حکمت مونږ دې تیار تکې نه ولو یو جنټا وای مسله باندې ځان کوی مونږ چراغونو نو دا سړی ژوندې یو دا کور او دا چراغ په دې چراغ کې کم تیل دا ټول دې سړی ملکیت مونږ ته استعمال جایز د مونږ په مخ کې چې دی مړ شو دا چراغ او په چراغ کې پراته تیل دا د وارثانو ملکیت ته منتقل شو نو هغوی خو مونږ ته اجازه نه ده کړې د دې استعمال مونږ ته شرعن چې نو ما خپل تیل راوغوښتل چې د ما خپل تیل پکې استعمال شي چې استعمال یې مونږ ته جایز شي نو ګوره چې د هغه سترګې پټې شوې دا لاټین او چراغ دا د بچو او د یتیمانو د وارثانو ملکیت ته لاړ په هغې کې چې کم تیل پراته دي هغه هم لاړل خود اس میں تاتا استعمال ادا جائز چې دا ټول وارثان تا ته اجازه وکړي نو ټول وارثان یو نور به په پېښور کې وي بل نور به په کراچی کې وي یو به یتیم وي یو به په سفر باندې دا ټول چې تا ته اجازه کړي دا په وخت وړاندې کړه لہذا ما په خپل تیر وایي نو اوس مسله واضح شوه بس چې سړی سترګې پټې کړي او روح قبض شي بس د ده په دې بدن پرتې کپڑے په لاس کې ګړی کور کې چې سبي جائیداد ملکیت کې چې سبي دا ټول وارثان اوس په اجازه دے وارثان نه اخلي اوس په مت احتیاط کې د دې مړی په دې مال کې چې ته خیرات کې د دې ټول وارثان نه اجازه پاړي کته دې ملمنو خرچې پکې کې ټول نه به اجازه پاړي بل خرچ او صرف کې ټول نه به اجازه پاړي او کو وارثان کې یو کشر نابالغ وی یتیم نه دې اجازه خو معتبره نه ده یا به احتیاط کې سو پورې چې دای بالغ شوی نبی صلی الله علیه وسلم مسجد نبوی شریف جوړی زمکه چې خوخه کړ نو یو کونډه خزه ورته رامخ کې شو ته یتیمان بچیان وای چې دا جیدان ټول د خدای د بیا د مونږ فی سبیل الله د تا جمعه ته مونږ د زمکه وقف کو یا رسول الله سمره چې ته اخلي
نبی علیہ السلام ورته نه د دې قیمت مقرر کړي چې موږ یې پیسې کړو. علما وایي نبی علیہ السلام اوس هغه ښځه بار بار ورته یا رسول الله زه دا خپل سعادت کړم دما ډېر زیات جایداد ده دا زه د خدای دپاره ورکړم. نبی علیہ السلام ورته نه نبی علیہ السلام دوه مقصد وو، یو مقصد دا چې دلته خو دا دوه یتیمان دي که د مور اجازت کوي نو دا دوه یتیمان دي، نو یتیمان که اجازت وکړي اجازه یې معتبره نه وي، استعمال یې ټیک نه ده. او دویم د نبی علیہ السلام مقصد دا و چې که ماته دا ځمکه مفت راکړي نو شاته امت کې به دا قانون جوړ شي چې جوماتو ته به خلق مفت ځمکې ورکوي، نو بیا به د قوم مشران یې ځمکه خوښوي، یاره دا د مدرسې جومات ډېر زبردست ځای ده، نو بس هغه سړی به مجبور وي، زړه یې ښه وي که بد وي، دا به جومات ته مفت ورکوي، نو بیا به ظلم شروع شي په امت کې. نبی علیہ السلام وایي نه، قیمت یې مقرر کړي چې زه یې پیسې ورکړم، چې شاته امت ته دا تعلیم ملاو شي چې د جومات په ځمکه باندې په چا باندې زور نه کوي چې دا په مفت راکړه، پیسې ورکړه، چې خامخا پیسې غواړي پیسې ورکړي. نو دې موقع کې ابوبکر صدیق رضی الله عنه کمال نو سل اشرفی سل دیناره د ځمکې قیمت مقرر شو. ابوبکر صاحب جیب ته لاس کړ او سل درهمې ورکړه سل اشرفی. نو نن مسجد نبوي شریف کې چې څومره اعمال کیږي هر ټول ثواب ابو بکر صاحب ته ملاوي رضی الله عنه، ځکه بنیاد ځمکه ورته ده واخیست. مما قل منه او کسر، مما قل منه د آغ مالنا چې لږ وي او که ډېر وي، دې کې حصه میراث لپاره د نارینو زنانو نصیبا مفروضا، نصیبا حصی او برخی دی مفروضا مقرر کړی شوی. الله وی دا حصی مونږ مقرر کړی دی، دا میراث الله تقسیم کړی دی کې ما او تا ګوتې نشواله. اوس کې اوس نړۍ وفات کی او د خپل طرف نه شروع شي چې زما مشر بچی ته دومره یې سور کوي، او د کشر ته مې دومره ورکوي، د ښځې ته مې دومره ورکوي، او د مړ شي د ده وصیت ته به مونږ غوږ نه کېږدو، مونږ ته الله څلورمه سپاره کې ثابته بیان. الله وایي حصې ما مقرر، نو د الله تقسیم دا د ما او د تا د تقسیم نه ډېر بهتر دی. نصیبا مفروضا حصې او برخې دي مفروضا معین او مقرر دي. وإذا حضر القسمة أولو القربى واليتامى والمساكين فارزقوهم منه. بس كده يا ورا مثلا ها ها ندي كبل مثلا ده مثلا ده ده يوسړې وفات شي او دی هغه میراث بچی تقسیمی دلته په لرې عزیزانو کې څه یتیمان او څه زنانه مسکینان او غریبان هم راشي، په دې تمه باندې راشي چې مونږ ته به هم صحیح صحیح پکې ملاو شي. خو سجزان د قرآن او حدیث نه خبر نه دي، قانون د میراث نه خبر نه دي چې نږدې رشته دار موجود دي، نو تاسو خو حق نه لرئ، ولې ورځئ؟ بچی لگیا دی د خپل با د خپل پلار میراث تقسیمای، نو چې بچی موجود دی بیا خپل مسی یا کڑوسی یا د تر زامن خو حق نه لري، هغه جزان خبر نه دی. هغه وای چې فلانه یا جسه غډیر سرمایدار دا او نن دی هغه میراث تقسیمی کې بچی لگیا دی، راځي چې مونږه مور لري لري تر بوران دی هغه مراشل تکې نه است یاره مونږ ته هم صحیح صحیح ملاوشي. نو الله جل شانو په ډیر مهربان ذات دی، الله تعالی وایي داسې مه کوه چې اوس دا غریبانه جزان د مجلس نه وشړي، چې تاسو قرآن نه ده ویلی، تاسو په مسله پوه نه یئ چې راغلي یئ، ځئ لاړ شه. هغه جزان په تمه راغلي، نو چې سړی یو ځای ته په تمه ورشي او هېڅ ورته میلاو نه شي، سړی خراب شي. الله وایي سړی مه خرابوه، لږ لږ څه شی ورکړئ، کوم ټیکټ یې لګېدلی ده، خرچه مرچه دا لږ خرچه مرچه ورکړه چې سړی خراب نه شي. نور په مسله یې پوهې که چې ملګری بچی یې ژوندي دي، لورګانې یې ژوندۍ دي، تاسو خو حق نه لرئ، که دا خو میراث تقسیمېږي، خیرات خو نه ده، میراث تقسیمېږي، لیکن تاسو حق نشته ځای لاړ شئ. الله وایي لږ لږ څه شی ورکړه. سړی چې یو ځای ته په تمه لاړ شي
او سور ته ملاو نشو بیا خفه شنو الله وی خفه کوي ما لکه شی ورکي او بیا په مسله باندې کوي کوي وقولو لهم قولا معروفا الله الله فرمای قول معروف ورته نیک خبره نیک خبره دا مسله باندې کوي چې ملګری بچی ژوند دي تاسو میراث حق نه لري تاسو نه وای شوی نه اند الله خرچ ځان سره واخلې زیدا شي وإذا حضر القسمة كلج حاضر شي مجلس دي تقسيم ميراث قسمة مجلس دي تقسيم ميراث اولو القربى مالكان درشتي رشتہ داران راشي واليتامى يتيمان راشي والمساكين ومسكينان راشي دي محلي يتيمان ومسكينان راشي دانی اجي سے میراث تقسیمی اپڑے سر میدان دا منتقم بھی سی راکی نوراغل اللہ فرمائی فرزقوهم دیت خرچے ورکی منہو دیدے مال میراسنا فرزقوهم نو رزق پمانا دے خرچے سر دے چراغلے دا اللہ لکس نڑے ستو مارے کڑے ٹکٹ مکٹ بے لگولے اللہ ویسے لکھ خرچہ ورکی حصہ نہ دے چھ حصہ ورکی حصہ ہو نہ لنی حصہ حق ہو لرینا اللہ ویسے لکھ خرچہ ورکی ڈرے خراب نشی طالبان چا ختم تو بولی نو روٹے اور بانے خا اعلیٰ و پڑا نو پخوا با دی خلق و عادت تو بے طالبانو تا پیسے ور ختم بے اور بانے ہوتا چاہے اور روٹے پیسے نو پخوا خوڑے غربت و ضرور شیر سے رحمہ اللہ قسم کاو جو ہے اللہ دے منتا عفو کی کل کل بوے من جنازی تا پا دے نیت باندے لارو چکا علتا یو آتانا و روئی ملاو شیو دے دے ہفتی سابون ورس روا جو میش پیچھے کپڑے میزو دے آگے خرچہ بنو تو جنازے تا با دے کلی پا دے نیت لارو چی آگے سابون خرچہ ملاو شی خواہ خدا نا علم کی چھے برکت ہو جدا و جڑے مشقت بے کاو اس کو طالبان دیر پا ماشاءاللہ پا ہم مزو کیوی الحمدللہ سکمہ نبی نو طالبان لاڑل خوراک مرا کیوں کو خس خرچے ور نہ کڑو صدا سیوے ور روپے وی ور کڑی نو جی واپس رات نہ یو طالب بل تو وی چدا سڑے پد پخے تا کڑو پد امید نہ یو امید نہ پیسے پیسے ور نہ کڑی پورا سڑے چو زے تا پتا ما لاڑ جی اس بیل ہم جی بیا چڑ تا زیڑے ور پسی دی دا وے تل سڑے اللہ فرمائی دا غریبان کا تو اس پر سکو تک رواق لے جتا سہل لری چد تراغلی ہے بچی ژوندی دی او وی سړی نا وی جزان او زړه خراب شي یتیمان او مسکین نو الله تعالی وی فرض کو لکس خرچه مرچه ور چې زړه خراب نشي وقولوا لهم قولا معروفا وقولوا لهم او هو يضيتا قولا معروفا مساله شرعي وشرعي مساله باندې کوی کوي چې ملګری دا میراث تقسیمي خیرات په تقسیمي تاسو دې کې حق لرئ نه او چلو چې راغلی دا لږ لږ خرچه واخلئ الله وایي په مسله پوه کې نو بیا به خفه سیدنا وعلى سیدنا فر لی ولوالدی ولجميع المسلمين والمسلمات